السلام عليكم دوستانو ځان موږ کوم چې خبر سينن سي در راغلم دی ولن سره دا بار راغلم دلته سي دا یو ډوډۍ وډې خور ډوډۍ نه پاتې جمعې موږ کو جمعې موږ لا بعد یو چیرې چکا متا سخه یو دیوالانو واسکټ واسکټ خلک دا دکان ته راځي دا تاسو خدمت کې ده اردانه کې بدر کې دغه دای دکان مالک ده اردانه کې ملاویږي ډیر خاصه واسکټ دې سی واسکټ نه غوندم ته کې غوندم دام دغه دکان لري نه ویني خاصه خاصه دکان نوم دچې دا فرشګای حیات الله پسران فرشګای حیات الله پسران دا سې څه رقم واسکټ دوختګي واړې فرمایش واړې دلته ملایي گیا څه رقم خپلې واړې څه رقم کالی واړې هر شي سره تاسو خدمت کړې چا دې ګان هر شي څه واړې نوینه داسې دا کوم چمن دا چمن شهروالی نه ته چمن شهروالی د قندوز مشهور چم هغه د پارک د چمن هاوس لري دا چې دا ډېر خاصه پارک دا د منځرې لپاره د کې نسل لپاره ډېر خاصه ځای ده راځي چکر او ایدل تکې نه انډیوالان سره راځي فیملی سره راځي فیملی مده کنه فیملی سه شنبه او چهارشنبه سه شنبه او چهارشنبه فیملی دا دیوانا نو هم لام بل سید دا به ما خندا سې کې سره کوم یو خندل خو وای دی دا د ګران استا جدای با اس دغه را نو را وای کوم غټ خندا نو وای چې صحیح بسم الله ته یو خندا نو وای خندا نو وای وا واس خلو وای دا خندا ته وی وای دا چا ونه دلته خدا ګوري دا د خرونو څنګه کی نه مې ترسي نه چرا جوړشتم ها دیوالانو دا اوس منګرا غلی فوټبال میدان ته دا اوس فوټبال
بیس شروع کی گئی ٹیمونه دا دا ٹیمونه دی تیاری گئی لگیا دی وطن گل وطن خپل وطن گل وطن خپل ځان ټول سدا یو کہانی ده ها چرکم ټول کې په دې دنیا کې بے وفا دنیا ده بے وفا دنیا څه مطلب بے وفا دنیا چا سره شخص وک څنګه نه نه ولې بے وفا دنیا په چا شخص واغ ورته تا کې و چی دې ته بي دي تي ورته کولا دیوالانو راضی لیک اردو کی دی سر خبریں اور بھائی کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہے بھائی صاحب اچھا ٹھیک ٹھاک ہو یہاں کیا کر رہے ہو میں یہاں سے آئی ہوں میں فٹ بال کے بچے سے تشویق کرے اچھا میں اردو سے بات نہیں ہے خود تم میرے خواہش کیے کہ میں تم سے اردو کے باپ اردو میں کچھ بات کرا میں یہاں سے آئے ہو بچے کے تشویق کرے ہو فٹ بال سے اچھا میں ہمارا بچے کو آئے ہو کے تشویق کرے کیا کرنے ہے آپ یہاں پہ ہم گھومنے آئے تھے یار گھومنے آئے تھے اچھا گھومے آپ ہاں ریسٹورینٹ میں روٹی کھایا پھر آئس کریم کھایا پھر سوئمنگ پول میں نہایا اور آپ نے انجوائے کیا کہ نہیں میں ہوں بے خوب اسپیشل انجوائے کر رہی ہوں میں بچی کاکا سیم روزائی اور روز بھی پندر شمن تر آغلی انڈیوالان ادھر تاس خلق کرکٹ کی فوٹبال کی ارون ادواو کوئے منگا دا وطن جور سے آباد اسی آباد اسی یا اللہ ډېر زبردست ده دی بالا ہونے کے اس طرف آ کے میدان دستش بالا شدہ دولت تھا